راځه ما ده أي سره نحکاریه هله دا ښه ده مړه غوږونه مې درانه شو دا خو الټه سپي شو سپي جزا الله خیر کړو راځه چې په دې سړو ځو راځه هو راځه یوازې ته وګینې زه ستا نه زیات وګیمه خو که اوس بېبې له ورځې که نه نو نور به درله درکړي او زموږ شا به ویلو کوه اوس خو لا داسې شو د لوکې د لاسه او بیا به داسې شو او توتي ګله دا ستا خبره هم ټیک ده دا بېبې هسې ناجیانې راکوي کارونه دي او په موږ باندې یې کوي راځه ور به شو خو یو کور راته نن میلاو شو وظیفه به ترې وغواړو ریانه ستا خبره مې بلکل خوښه شوه که تا له چل نه درځي که نه نو ما له چل راځي وظیفه راوړه خدای مو بخښه ورسره انګولې خوښه دی ده راځه زه به چغې وم او ته به انګولې روباسې د کورونو نه راځه راځه لا ورګه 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 توتي ګله ته ما پرېږده دا څه دي څه دي ته راواله راځه داسې کار کوو دغلته سیټ ته ورته کښېنو ګورو پکې چې څه دي پکې دې خوا راوړه دې خوا کښېنه دلته څوک یې زه دې بکس کې سلو کالونه بند وم تا زه آزاد کړم ته اوس زما عقا شوې چې ته څه وایې اگر الله د الله په فضل سره را پیدا کوم حکم کوه بچ پکې وایه ډوزې دې ډوزې موږ نه منو موږ به هغه ومنو چې ته موږ له سره پیدا کړې چې دا خبره ده حکم راته وکړې څه درله را پیدا کړم ته ورته څه مه یادوه زه ورته یادومه مړه هغه جوس چې پکې خلک کوي یا کیلو هغه د سیوانو هغه جوسرو جوسرو دا را پیدا کړه په دې ځای موږ بیا له ومنو دا څه ګرانه خبره ده آړو باړو اوس موږ په دې سات جوسر غواړو ونه دا خو ریشه یاره جینه منم دي اوس راله دا کار وکړه که نه جوسر خو دې راوغوښتو اوس راله کیلې او سیوان راوغواړه چې جوس ځان له وکړو یا ټیم نه ځای کړو دواړه لاسونه داسې ونیوه ښه دا واله آړو باړو موږ سیوان او کیلې جوسو ته تیار غواړو ونه ماشاءالله زما خیال یې جوړ تازه سیوان دی او کیلې ها دا کیلې خو خیر دی چې پړه شوي دی خو ځه ښه دي بس کار کوي هسې ته جوس کوو خو دلته خو نه بجلي شته او نه بوټ شته دا جوس به څنګه کوو څه چلو شو چې بجلي نشته د هر څه راولې او ما پسې راځې جوسر ماله راکړه راکړه سیوان او کیلې جینه دا هر څه خو م وکړه خو دې له اوس لږ پیم پکار دي که نه چې جوس مزه وکړي ما تاسې غم کې دې جوسر ته وګوره چې پی پکې شته خو نه نه منم خو بجلي توتي ګله اقا ته سمه ګرمه خورې دا واله بجلي
نن د ریاض سپېږمو کې کرنټ غواړو توتي ګله بټن ووه ها ها لکانو نوې نوې نظامونه راوته دي جنه زه وایم بس پی دا ګوره جوس دې ساز شو توتي ګله که چې ته وې نو بس پې کو ورکوټ جنه جوس تیار دی صرف ګلاسونو ته انتظار دی ته هم مه کوه جادو زما کار دی هله ریانا ګیلاس را دې خوا که واه ډېر ښکلي جوس تیار شوي دي ښه اور هم پکې راغلی دی یاره جنه منم دی وای نو هم خدای پاک ته راله توتي ګل او ریان اوس وخت کې په ګوتو راکړي نو سرمن تې وباسمه د هغوی د لاسه ما دا جرم ځمکه نیولې ده او اوس را لړخواله راځي نه یا ترورې چې هغوی سره غم و که نه نو اوس په ویلاو راغلي وو خو قمقل دي چې ته به ناست دي را به شي یا بچې ویم زه څه وکړمه زه ونه د کور پخلي وکړمه او کلونه ونه وکړمه زه هم خو تنګه کړې ترورې زما خو د مور په ځای او دا یو باړی مې سره ورېبله او باقي به دوا کوو چې الله دې پیکي زه نه لاړم ترورې سلام علیکم وعلیکم السلام په مخه دې ښه بچې ایله ماړه شو وایم جنه داسې کار وکړه که نه بیبي به راته سمه په انتظار وي دا څه ټیم هم کو وایم دا لوښي دا هر یو څیز خپل ځای ته ولېږه ښه چې موږ ځو بیبي له آړو باړو دا غون لوښي موږ خپل ځای ته لېږل غواړو هله کار وشو ریانه راځه ښه چې بیبي له ځان رسو ته را سره ځې نه بس زه ځمه نه ته را سره لاړ شه هلته به پټ شي راځه راځه ابکس راواله ریانه ګورې دا رانه څوک قبضه نه کړي کار به خراب شي او توتي ګله ده دام راواله هله ریانه بیبي هغه د لګیا ده غنم ریبي داسې کار کوو که نه ته دلته پټ شه دا خو توتي ګل او ریان دی دا دوی دغلته څه کوي دې څه پټ کړل ورېږه زه ورځمه دا دغلته هم څه پټ کړل او اوس راغلی اوس په هم نه راتلی که نه بیبي موږ خو راتلو د ریان نه تپوس وکړه په خوړ باندې راوړلو که نه نو هلته هغه ځای ټول خټ نو بس چې قدم به مخکې اغشته نو 2 قدمه به وروستو تلمه بیا به مې اغشته نو وروستو به بیا تلمه نو بس په دې کې هغه اوبو ته واپس ورپرېوتمه نو بیا داسې په اوږده راته وشو ها بیا باندې هغلته دې څه پټ کړل شبه بیبي دا مور او بچي بیا په سیند خته دي دا څه دي وای دا څوک دی بیبي مه یېرېږه دا جین دی یا بچې دا لا څنګه جن دی ما خو د جن قصې ډېرې اورېدلې دي او جن خو ډېر غټي دا خو ډېر ورکوټې دی دا زه نه منم بیبي ما هم نه منله خو چې هر څه راله را پیدا کړل که نه نو اوس مې ومنله ته هم ماته څه یاد کړه چې را پیدا یې کېدله بس ټیک شو که نه ویم الله مې کړې د ګرمي مې ډېره زیاته شوې ده ویم دا جن به زه الو منم چې ویم داسې یخ ځای ته بوځي چې د سیند مینځي او د هر طرف نه یخ یخې خواګانې را باندې لګي نو داسې وایه که نه بیبي ځان لم په سر دړ کې او مالم جنه دا بیبي چې څه خبرې وکړي په دې عمل وکړه بیا ځان تیار کړې آړو باړو موږ د سیند په منځ کې یخ موسم غواړو هله دا خو واقعي غیب شو خو زمړی چاچي که هر خوا ځې همدې کور نه به راځئ دا زه نه غواړم چې تاسو د ښه شئ او موږ د همدغې ځاب خوار پړق ګرځو داسې چل کومه
ورځم اول به ته ځان مړومه ځکه چې جنګ هم کې نو په مړه خېټه به کې او بیا به ورته کور کې انتظار کومه تر څو چې دوی راغلي نه وي همدا جن به ته خامخا زه قبضه کومه او الله وای بیبي ولا دا کوم ځای دی څونه خطرناک ځای ته راوستو بیبي وګوره نه دې منله یا بچې مره پکونه علاوه هم سمه یخني ده بیبي ماشاءالله څومره ښکلی ځای دی او دا څومره غټ سیند دی د کټ نه خو زه نه کوزېږم هسې نه چې چېرته ډوب شم او کنه بچې مه کوزېږه کېنه کېنه بیبي اوبه راختوي او کنه کېنه کېنه ولا پکې چاو لګو یا بچې یا پکې بند کا خدای مکه دې وړوله براله تبې کې یخني ده شابه بند کا نه بیبي دا وی چې یو ځای ته وځو چې هواګانې اوس دا هوا ده یا بچې بند که کنه وایم خدای مکه دا واړه به مې ناجوړه شي بیا به یې ډاکټرانو پسې ځغلومه الا کمبل بند کا بس کېنه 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 یا بچې یا داسې ګرمۍ کې مې یخني شوه بیبي او کنه نو څه کې داسې چل دی که نه زه وایم چې زه خوراک څه نو څونه خوند به یې کړی د خوراک بیبي بېغمه شه پاسه جنه پاسه د خوراک څه پکار دی بیبي یا بچې بس یو هندوانه راوغواړه نو دې وخت کې هندوانه خوند کوي او هندوانه نوې میوه ده او تکه سره هندوانه ښه او چاړه م ورسره راوغواړه یو پلیټ هم ځه ښه ځه توتي ګله کالاسونو ونیوه اړو باړو هندوانه او چاړه سره د هانکه غواړو ولا بیبي دا واله څومره درنې هندوانه ده او کنه د خیره دا چاړه م واله او دا خانک مړه مونږ سم غټ خانک وي دا خو سم ورکوټې دي یا بچې دام ټیک ټیک کېده کېده ښه ده بیبي صاحب بسم الله که بسم الله الرحمن الرحیم بیبي ښه مزې وکړه ښه او ښه ماړه شو یا بچې وایم داسې کار دی که نه وایم لاره له دا جن را کړی دی وایم وګوره وایم دې سیند ته یې م راوستو هندوانې م راله راوړه وایم داسې چل دی راځه چې کور ته ځو او وایم په ده باندې به داسې څه راوغواړو چې په غریبانانو باندې وویشو چې ځو راځه ها بیبي دا خبرې ټیک ته وایي تېروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک جون هغه دی چې د بل خدمت کې تېر شي دغه بچې راځه ځه اجینه بس خپل کور ته ځو ښه ځان تیار کې ګوره ګوره که ځان تیارو ریانه ته دا هلمټ ونیوه که نه او دا بکه ځان سره نیوه بیبي که دا رانه پرېوته که نه بس جن پسې بیا ګرځي ونیوه بچې ځان سره اړو باړو موږ خپل کور ته تلل غواړو زه کار وشو راغلی دي یا بچو وایم زما دا خبره په کولو غوږونو واورئ وایم دا خبره غواړم بار چېرته ونه کړې چې موږ کره جن دی خدای مکه دلته به څه نقصان ورسوي نه نه بیبي بېغمه شه توتي ګله او بیبي ما ته به نقصان نه رسي خو یو خبره ته کوم خدای به کس چا واغوستو او به زما عقل دغه خبره به زه منم ستاسو نه ولې موږ لیونیانو چې چاله به بکس ورکو بیبي دته ګوره دا بکس رانه څوک لیدی نه شي ښه بیبي دا بکس داسې ځای کې سنبال که که نه چې ویم زه هم نه شم راغشتی او کنه د خیر یا بچې وایم ستا خبره ټیک ده خو وایم اوس ستړی ډېر زیاته وایم زه به اوس لږ ارام وکړم او دې بکس له به ښکلې ځای جوړ کړم اوس به یې دغه ته چېرته کېږو صحیح ده راځه بیبي اوس او موږ هم وده کېږو ښه موږ هم ډېر زیات ستړي شو نه بیبي دا بکس ته کوم ځای کې ایږدي بچې دې ځای کې مې کېښودو بیا به ورسره ګورو ښځه ټیک شو ځای به ځې ځم درځمه راځې جینه ته څه کې زه
خپل مرګرو له چکر ملګرو له چکر وې بس چیر چرته دې زه خپله خوښه دي ما هم د مشرانو خبره چې څوک ډېر خوبونه کوي د هغوی مې خنر کټې راوړي. هینکه دا خو شغیبې دی دا منډه ولې وی لږه مور پسې چې څه چلی کړی چې دا شغیب دلته څه کوي د جادو جنا حاضر شه. آقا زما لپاره څه حکم دی دا څنګه کیدی شي د جادو جن دا زه خوب خو نه ینم نه دا حقیقت دی د جادو جنا زما پیسې پکار دي خو لږې نه ښه ډېرې پیسې هغه هم ښه ډېرې ستا حکم په سر سترګو آقا دا پیسې درانه ونه لیدې تیموریا پکه سختوه ودرېږه دا څه چلو شو انسانان خو ډېر لالچیان دي زم فی الحال غیبېږم اډو غړېږي نه بیبي راتېزه شه که نه څه سلو سلو کېږي بیبي خوب دې وکړو هله بیبي دا ولې شابه بکس له خو ښکلو ځای برابر کا وای یا بچې بکس څه شو یا بچې ویم تو کله چاغله وکړه او څوک راپسې لګېدلي وو ویم لرې به نه ایتلې ویم راځه چې لاړ شو پسې خدای خبر شه چا بکس رانه چا پټ کو او بیبي راځئ شابه چې په دې کلي کې زر زر وګرځو ها راځئ هله بیبي بکس ستا دی بیبي اړه بچې را زمونږ دي را نه دا زما دی تیموره پکه سور لګې زما ستا په شریکه شو ټیک شو یا الله خیر یا الله خیر یا خدای پاکه په جولای کې مې خیر واچې دا هر کس کوي دا ګوره هوایي ډزې کوي دا نه وایي چې څوک په پیو لګي یا الله دې خلکو له پویه ورکې دا دغلته واده دی هغوی ډزې کوي بیبي ویم که سنت یې هم هر کډه ځې کوي که کوېدن یې هم هر کډه ځې کوي هسې به سم ډزې کوي یا الله خیر کړي بیبي دا درس څه وکړو او که نه ډېر غټ درنده شو چې دا له څه نو دا څه دي تاسو راځئ هله بیبي دا خو جن دی دا څه په وایي ګولۍ ولګېدم جنه هې جنه ولې مړ کېدې ولې مړ کېدې دا ستاسو د لاسه ده موږ به پسې په خپله خفه یو یاره یا بچو ویم نن درته یو څو خبرې کوم په کولو غوږونه یې واورئ انګریزانو ته او هندوانو ته وګورئ ویم صرف دین پکې نشته او نور هر یو کار سم دی د یو بل په خوشحالۍ باندې خوشحالېږي او په خفګان یې خفه کېږي زمونږ په شانتي یو بل لخپې نه وي بیبي بالکل استاد راته بله دا خبره کوله وی په من کې کینه بغض او هغه بل حسد او وی دا راکې زیات دي نو بس الله پاک را باندې خپل رحم وکړي دوا وکړي ټوله هر څه نه خبرو خو عمل پې نه کوو نو دغه اوس د کمال خبره وکړه عمل بالکل نشته ویمې چې یو مسلمان رور خوشحاله ووینو که نه چې نه خوشحاله دی نو موږ وایو چې څنګه به یې رونیو او دا خپله داسې ماته کړو چې د ګرځېدو نه وباسو دا خو زموږ مسلماني ده الله دې رحم وکړي یا الله په موږ ټول مسلمانانو او په پښتنو باندې خپل رحم وکړه او یا الله امن راوله او یا الله د ټولو مسلمانانو مل شه آمین ثم آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو آج کی ویڈیو کی اہمیت اس لیے ہے کہ آج ہم آپ کو ایسی ہستی کی پیدائش کے واقعات سنائیں گے کہ جن کے القابات اسد اللہ، حیدر کرار،
مرتضی اور ابو تراب ہیں۔ آئیے آج مولا کائنات کی ولادت کا ذکر کر کے ہم بھی آج سیدنا مولا علی کی خیرات حاصل کریں۔ واقعات شروع کرنے سے پہلے ہم آپ کو اللہ کے رسول کا فرمان سناتے چلیں۔ میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی کی محبت صرف مومنوں کے دل میں ہوتی ہے، مومن ہی صرف علی سے محبت کر سکتا ہے۔ یہ منافق کے بس کی بات ہی نہیں کہ وہ علی سے محبت کر سکے، اسی لیے مومن اور منافق کے درمیان فرق کرنے کا معیار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں عطا فرما دیا۔ دراصل نفاق بھی دل میں چھپا ہے اور ایمان بھی دل میں چھپا ہوتا ہے۔ اب جو دل میں چھپا ہے اس کو نہ آپ جان سکتے ہیں اور نہ میں جان سکتا ہوں۔ یہ کام تو غیب کا ہے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معیار دے دیا کہ محبت علی کے ذریعے مومن کو پہچانا کرو اور بغض علی کے ذریعے منافق کو پہچانو۔ اسی لیے حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ جب بھی کسی مجمع میں ہم چلے جاتے کہ اپنے ہیں یا پرائے ہیں تو اسی وقت علی کا ذکر کرتے۔ علی کا ذکر سن کر جن کے چہرے کھل جاتے ہم ان کو مومن سمجھتے، اور جن کے چہرے اتر جاتے ہمیں پتہ چل جاتا کہ یہ منافق ہیں۔ تاریخ میں آتا ہے کہ جس وقت مولا کائنات کی ابھی ولادت نہ ہوئی تھی تو اس وقت حضرت علی کے والد محترم حضرت ابو طالب ایک سفر پر روانہ ہوئے، اور وہ سفر یمن کا سفر تھا۔ آپ یمن کے سفر پر تشریف لے گئے۔ جب آپ وہاں پہنچے تو وہاں آپ کو کسی نے بتایا یمن میں کوئی شخص ہے جس کی عمر تقریباً 300 سال ہے، وہ آسمانی کتابوں کا عالم ہے، اللہ نے اسے آسمانی کتابوں کے علوم عطا کیے ہیں۔ کتابوں میں موجود ہے کہ جب حضرت ابو طالب اس کے پاس پہنچے تو اس کی عمر کی وجہ سے اس کی پیشانی کی چمڑی اتنی لٹک گئی تھی کہ وہ لوگوں کو دیکھنے کے لیے اپنی چمڑی اٹھا کر دیکھتا۔ 300 سال کا شخص کتنی عمر والا ہوگا؟ جیسے ہی حضرت ابو طالب پہنچے اس شخص کا نام مشرم بتایا جاتا ہے، تو جیسے ہی وہ دیکھ کر دیکھتا ہے تو پوچھتا ہے، کیا تم مکہ کے رہنے والے ہو؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ وہ کہنے لگا، پھر آپ کا نام عبد مناف ہوگا اور دنیا آپ کو عمران کہتی ہوگی؟ فرمایا ہاں یہ بھی سچ ہے۔ کہا آپ کا تعلق کیا قریش سے ہے؟ فرمایا ہاں۔ کہا بنو ہاشم سے؟ فرمایا ہاں یہ بھی سچ ہے۔ کہنے لگا، کیا آپ کا کوئی بھائی ہے جس کا بیٹا ہے اور اس کا نام محمد ہے؟ حضرت ابو طالب نے فرمایا ہاں بالکل ہے۔ کہنے لگا، اگر میں غلطی پر نہیں ہوں تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ اس کی عمر 23 سال کے قریب ہو گئی ہے، کیونکہ ہم نے آسمانی کتابوں میں پڑھا تھا کہ آخری نبی کی عمر جب 23 سال کو پہنچے گی تو اللہ اس کے چچا کے گھر میں بھی ایک بیٹا پیدا کرے گا جس کا نام علی ہوگا، اور میں اگر غلطی پر نہیں ہوں تو اس کے والد آپ ہیں اور وہ بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں آ چکا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ اس وقت تک آپ کو علم نہ تھا کہ آپ کی بیوی مراد سے ہیں۔ حضرت ابو طالب نے فرمایا، تم نے بڑی باتیں کی ہیں، یہ بتاؤ کہ تم سچے ہو، اس کا ثبوت کیا ہے؟ کہنے لگا، آپ کیا دلیل چاہتے ہیں؟ مجھ سے کہیں، میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت ابو طالب نے فرمایا، یہ جو درخت ہے یہ خشک ہے، اس کے لیے دعا کرو یہ ہرا بھرا ہو جائے اور اس میں ابھی پھل پیدا ہو جائے۔ اس نے دعا کی تو وہ ہرا بھی ہو گیا اور پھل بھی پیدا ہو گیا۔ اس پر حضرت ابو طالب کو یقین ہوا کہ یہ سچا ہے۔ اس سے آپ فرمانے لگے، تجھے یہ ساری معلومات کہاں سے آئیں؟ وہ کہنے لگا، میں دعا کرتا رہا کہ اللہ میری زندگی کا آخری وقت آ جائے، اس سے پہلے آخری نبی کے خاندان کے کسی فرد سے میری ملاقات کروا دینا۔ پیاسے سے ہی پانی کی قدر پوچھو، بھوکے سے کھانے کی قدر پوچھو۔ دراصل بستی میں سادات ہوں تو ممکن ہے کہ قدر ہو یا نہ ہو، لیکن لوگ تو تمنا کرتے ہیں کہ نبی کے خاندان کی ایک جھلک نظر آ جائے۔ وہ شخص حضرت ابو طالب سے کہنے لگا، اے ابو طالب، میں تو وہاں جا نہیں سکتا، جب آپ وہاں جائیں تو حضور نبی کریم سے کہنا کہ میں ان پر ایمان لاتا ہوں اور ان کی تصدیق کرتا ہوں۔ کاش کہ اس وقت میں ہوتا جب وہ نبوت کا اعلان کرتے۔ حضرت ابو طالب کو انتظار تھا کہ مجھے جلدی سے مکہ پہنچنا ہے تاکہ پتہ تو چلے کہ اس شخص نے جو باتیں کہی ہیں وہ سچ بھی ہیں یا نہیں۔ جیسے ہی مال فروخت ہوا آپ واپس مکہ پہنچے اور فاطمہ بنت اسد سے ملاقات کی تو حضرت فاطمہ بنت اسد نے پہلی بات یہی کی کہ مبارک ہو، گھر میں کسی کی آمد ہونے والی ہے۔
میر سید محمد بالگرامی لکھتے ہیں کہ جب مولا کائنات اپنی ماں کے پیٹ میں تھے تو اللہ کے رسول اپنے چچا کے پاس تشریف لاتے اور حضرت فاطمہ بنت اسد موجود ہوتی تو اس وقت وہ رسول کے استقبال کے لیے اٹھ کر کھڑی ہو جاتی، حالانکہ پیٹ میں آنے سے پہلے ایسا کبھی نہیں کیا تھا، لیکن اب جب بھی آپ نبی کریم کو دیکھتی تو اٹھ کر کھڑی ہو جاتی۔ ایک دن حضرت ابو طالب نے پوچھا کہ جب بھی محمد آتے ہیں تم کھڑی ہو جاتی ہو؟ تو حضرت فاطمہ بنت اسد کہتی ہیں کہ جب بھی محمد آتے ہیں تو میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ اس قدر قوت لگاتا ہے کہ مجھے اٹھ کر کھڑے ہونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ ماں کے پیٹ میں جس کی قوت کا یہ عالم ہے تو دنیا میں آنے کے بعد اس کی طاقت و قوت کا عالم کیا ہوگا؟ لوگ ابھی تک فیصلہ نہیں کر پائے کہ نبی پر سلام کھڑے ہو کر پڑھنا چاہیے کر بیٹھ کر، لیکن یہ علی ہی ہیں جو پیدا ہونے سے پہلے ہی نبی کے لیے ماں کو کھڑا کر رہے ہیں۔ میر صاحب فرماتے ہیں کہ فاطمہ بنت اسد کہتی ہیں، اے محمد جب تم میرے گھر میں آتے ہو تو میرے پیٹ کا بچہ جدھر جدھر تم جاتے ہو وہ اسی طرف گھوم جاتا ہے۔ حضرت سیدنا علی کو نبی کی طرف رخ کرنے کا کس قدر خیال ہے، قربان جائیں۔ یہاں ثابت ہوتا ہے کہ علی تو ماں کے پیٹ سے ہی معرفت لے کر آئے اور اسی لیے حضور کا اس قدر احترام ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاطمہ بنت اسد سے فرماتے ہیں، جو چہرہ میری طرف گھومتا رہتا ہے اللہ اسے اور بزرگی عطا فرماتا ہے۔ شاید یہ بھی وجہ ہے کہ انہیں کرم اللہ وجہ الکریم بھی کہا جاتا ہے۔ مولا کائنات حضرت علی کو یہ شان اور منصب عطا فرمایا گیا ہے کہ حضرت حاجی ثناء اللہ پانی پتی اپنی شہرہ آفاق تفسیر مظہری میں لکھتے ہیں کہ جب مولا کائنات کی ظاہری طور پر ولادت نہیں ہوئی تھی، یعنی ابھی حضرت علی دنیا میں تشریف نہ لائے تھے، تو اس وقت بھی امت محمدیہ کی آمد سے پہلے جتنے انبیاء کی امت تھی، اس لیے کہ ہر نبی کی امت میں اولیاء ہوئے ہیں، کسی نبی کی امت میں ولی کم نہیں ہوئے اور کسی کی امت میں ولی زیادہ ہوئے ہیں۔ تو قاضی ثناء اللہ لکھتے ہیں کہ امت محمدیہ میں تو مولا علی کی ولادت ہوئی، لیکن آپ جب جسمانی طور پر پیدا نہ بھی ہوئے تھے تو اس وقت اور انبیاء کرام کی امت میں جتنے بھی ولی ہوئے وہ سب سیدنا علی کی روح کے فیضان کی وجہ سے ولی ہوئے، یعنی اس وقت بھی ولایت مولا کائنات کے ہاتھوں میں تقسیم ہوئی، آپ کے روحانی فیضان کی بنیاد پر اللہ نے ولی بنائے۔ اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مولا کائنات کا روحانی فیض صرف پیدا ہونے کے بعد ہی نہیں بلکہ ابھی وہ باپ کی پشت میں بھی نہ آئے تھے، ابھی وہ ماں کے شکم میں بھی نہیں تھے۔ جو دنیا میں آنے سے پہلے لوگوں کو فیضان کی خیرات تقسیم کرتا ہے اسے ہی علی کہتے ہیں۔